د 2023م کال د می په 28مه نیټه د ایران او افغانستان پر پوله د ایران او طالبانو د امنیتي ځواکونو ترمنځ سخت نښتې وشوې چې په پایله کې یو طالب او دوه ایرانی سرتیري ووژل شول. له دې جګړې وروسته د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ډېرې سختې سره خرابې شوې. په اصل کې دا پیښه د هغې اوږدې ترنګلتیا یوه برخه وه چې له ډېرو کلونو راهیسې د ایران او افغانستان ترمنځ روانه ده او د دې ترنګلتیا تر ټولو لوی لامل دی اوبه. عبدالمنان افغان درته ښه راغلاست وایي. له دې پیښې څو ورځې مخکې ایران پر طالبانو دا تور ولګوو چې هغوی د هلمند پر سیند بند جوړوي او د 1983م کال د هلمند د اوبو د هوکړې سرغړونه کوي. د دې تور په جواب کې د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد وویل چې ایران باید دا غوښتنه په نرم ډول موږ ته وړاندې کړې وای. د ایران او افغانستان ترمنځ د اوبو لانجه نږدې 150 کاله پخوانۍ ده چې د دواړو هیوادونو ترمنځ یې اړیکې سره خرابې کړي دي او د دې شخړې اصلي لامل د هلمند سیند دی. هلمند د افغانستان تر ټولو لوی سیند دی چې د افغانستان شاوخوا 40 سلنه د اوبو اړتیاوې له همدې سینده پوره کیږي. دا سیند د هندوکش او کوه بابا له غرونو سرچینه اخلي چې له ټول افغانستان څخه تیریږي او بیا د ایران او افغانستان پر پوله د هامون جهیل ته رسیږي. دا سیمه سیستان نومیږي. دا سیمه د زرګونو کالو راهیسې د بیلابیلو تمدنونو او کلتورونو مرکز پاتې شوی دی. په ځانګړي ډول د فارس مذهب لپاره زیات اهمیت لري. خو د تیرو 40 کالونو راهیسې دا سیمه د کمبارانۍ له امله له سختې وچکالۍ سره مخ ده. نه یوازې دا سیمه بلکې ټول ایران دا مهال د اوبو له کمښت سره مخ ده. د ایران د اوبو د چارو ادارې په وینا د هیواد 90 سلنه برخه د وچکالۍ ښکار ده. په همدې حال کې افغانستان په 2020م کال کې د هلمند پر سیند یو بند جوړ کړ ترڅو چې افغانستان د برېښنا څخه یې ګټه واخلي چې دې کار شخړه لا نور هم جدي کړله. اوس یو مهم سوال دا دی، آیا دا ممکنه ده چې یوازې د اوبو پر سر د دواړو هیوادونو ترمنځ جګړه پیښه شي؟ لنډ ځواب دا دی چې هو، ځکه چې له نن څخه څه کم 30 کاله وړاندې کله چې د طالبانو حکومت د کجکي بند له لارې ایران ته د اوبو بهیدنه بند کړه او د دواړو هیوادونو ترمنځ سخت او تریخوالی پیل شو. دا شخړه دومره زیاته شوه چې په 1993م کال کې طالبانو په مزار شریف کې د ایران پر قونسلګرۍ برید وکړ او پکې 8 ایرانی ډیپلوماتان ووژل شول. له دې وروسته ایران خپل 80,000 سرتیري د افغانستان پولې ته واستول او نږدې و چې یوه لویه جګړه پیل شي، خو ملګرو ملتونو مداخله وکړه او حالات یې آرام کړل. خو خبره یوازې د اوبو نه ده. ایران او افغانستان زرګونه کاله شریک تاریخ لري او دا تاریخ درک کول هم ډیر مهم دي. هیڅ کله هم د افغانستان او ایران اړیکې درکېدلی نشي. سلګونه کاله مخکې افغانستان د فارس امپراتورۍ یوه برخه بلل کېده. د ننني افغانستان زیاتې سیمې د هغه وخت د فارس امپراتورۍ خورا مهمې برخې ګڼل کېدې. د فارس مشهور شاعر فردوسي په خپل شاهنامه نومي کتاب کې افغانستان د لوی فارس یوه برخه ښودلې وه. په 14مه پیړۍ کې د صفوي امپراتور شاه اسماعیل اول د افغانستان سیمې ونیولې او د فارس امپراتورۍ سره یې یوځای کړې. صفویان شیعه مسلمانان وو خو د افغانستان په ختیځو برخو کې سني مسلمانانو ژوند کوو. صفوي واکمنو هڅه کوله چې دغه سني مسلمانان شیعه مذهب ته واړوي چې په پایله کې د صفوي واکمنو او سني مسلمانانو ترمنځ شخړې پیل شوې او دا شخړې تر پراخو جګړو ورسېدې. د دغو جګړو په پایله کې د صفوي امپراتورۍ زوال راغی او بالاخره یو پښتون قبیلوي مشر میرویس هوتک صفویانو ته پرلپسې ماتې ورکړې او د افغانستان سویلي او ختیځې برخې د فارس له واک څخه ازادې کړې. خو دا چې افغانستان ډېرې پیړۍ د فارس امپراتورۍ تر واک لاندې پاتې شوی و نو د فارس کلتور پرې ژوره اغیزه کړې ده. د دې اثر یو مثال دا دی چې نن ورځ د افغانستان 42 څخه تر 50 سلنه خلک دري ژبه وایي او په حقیقت کې دري ژبه همغه د فارسي ژبې یوه بڼه ده چې په ایران کې ویل کیږي او همداراز د افغانستان ډیری خلک د ایران له کلتور سره نږدې اړیکه لري. که موږ د معاصرو وختونو خبره وکړو نو د ایران او افغانستان ترمنځ رسمي اړیکې په 1915 کال کې ټینګې شوې. هغه مهال چې په افغانستان کې پاچا ظاهرشاه او په ایران کې رضا شاه پهلوي واکمن وو. له هغې وروسته دا اړیکې د وخت په تېرېدو سره د لوړو ژورو ښکار شوې. لکه په 1978م کې د ثور انقلاب وروسته د ایران او افغانستان اړیکې ډېرې خرابې شوې. دا هغه وخت و چې د افغانستان د خلکو دیموکراتیک ګوند د ولسمشر محمد داود خان حکومت نسکور کړ. بیا په 1990
1983 کال کې د ایران له انقلاب وروسته شوروي اتحاد شاوخوا 100,000 سرتیري افغانستان ته واستول او دغو 100,000 سرتیرو د افغانستان د مجاهدینو پر ضد جګړې وکړې او په دې جګړه کې د ایران یو شمېر شیعه ډلې هم د شوروي ځواکونو ترڅنګ د افغان مجاهدینو پر ضد وجنګېدل. همداراز ډیری سیاسي شنونکي دا باور لري چې د طالبانو د لومړۍ دورې د حکومت د له منځه تلو تر شا د ایران لوی لاس و، ځکه چې ایران هغه مهال د طالبانو مخالفې ډلې شمالي ټلوالې ته مستقیم ملاتړ ورکاوه. دا ځکه چې په شمالي ټولواله کې زیاتره کسان هزاره کرغیز وو چې شیعه مسلمانان دي. البته په شمالي ټولواله کې ازبک او تاجک هم شامل وو خو دوی سني مسلمانان دي. خو د طالبانو پر ضد جګړه کې د ایران سره په یوه خوا کې ولاړ وو. ایران تل د طالبانو د حکومت مخالف پاتې شوی دي ځکه چې د طالبانو مفکوره د ایران د خمیني له انقلابي شیعه مفکورې سره متضادي او ګواښونکي ګڼل کیږي. له همدې امله کله چې طالبان بیا واک ته ورسېدل نو د ایران او افغانستان اړیکې یو ډول خړ زون ته داخلي شوې. کله پر پوله نښته کیږي، کله د اوبو پر سر شخړه راپورته کیږي او کله بیا هم د ایرانی حکومت د افغانانو لپاره د مهاجرت پالیسی سختوي. یوازې څو کاله وړاندې ایران دا پالیسی اعلان کړه چې کچیرته کوم افغان بی اسنادو په ایران کې ونیول شي نو 25 کلن د بند سزا به ورکول کیږي. په همدې ډول په 2021 کې د هاریرود سیند له لارې ایران ته د تلونکو 500 افغانانو مخه د ایران سرحدي ځواکونو ونیوله او هغوی یې بیرته ستنولو ته اړ کړل چې په نتیجه کې 23 افغانان په همدغه سیند کې ډوب او مړه شول. دا پیښه په افغانستان کې د پراخو مظاهرو سبب هم شوه. له بلې خوا د طالبانو په ذهن کې هم دا خبره شته چې ایران د ډیر وخت راهیسې زموږ د مخالفو ډلو ملاتړ کوي. له همدې امله د دواړو ترمنځ د باور تشه یعنې اعتماد نشتوالی هم موجود دی. په همدې پیچلي وضعیت کې افغانستان په 2021 کال کې د هلمند سیند پر سر بند جوړاوه چې له مخکې نه هم وچیدونکی هامون جهیل نور هم له خطر سره مخ کیږي. بیا د هغه وخت د افغانستان ولسمشر اشرف غنی د دې بند د پرانیستي پر مهال اعلان وکړ چې له دې وروسته به افغانستان هیڅ چاته وړیا اوبه نه ورکوي او که ایران ته اوبه پکار وي باید افغانستان ته تیل ورکړي. د دې بیان وروسته ایران ډیر غوسه شو او د افغانستان له حکومت څخه یې غوښتنه وکړه چې د 1983 کال د اوبو تړون عملي کړي. اساساً د دې تړون پر سر کار د 1950 کلونو راهیسې پیل شوی وو. کله چې افغانستان د هلمند پر سیند 2 بندونه جوړ کړل بیا شاوخوا 20 کاله خبرې روانې وې او بالاخره په 1983 کال کې د ایران او افغانستان لومړی وزیرانو یو تړون لاسلیک کړ چې له مخې به ایران ته هر کال د هلمند سیند 840 میلیونه متر مکعب اوبه ورکول کیږي. خو له بده مرغه دا تړون عملي نشو ځکه چې په افغانستان کې شوروي یرغل وشو او په ایران کې شیعه انقلاب راغی او هر څه په ځای پاتې شول. که دا تړون وګورو نو په 5مه ماده کې واضح لیکل شوی دی چې ایران ته د هلمند سیند له اوبو حق ورکړل شوی خو دا هیڅ ځای نه دی لیکل شوی چې افغانستان نشي کولای پر دې سیند بند یا د برېښنا جوړونکي تاسیسات جوړ کړي. که افغانستان ایران ته هغه ټاکل شوی اندازه اوبه ورکړي نو بیا کولی شي پر هلمند سیند هر ډول پروژه تطبیق کړي. په همدې ټکي اوس مهال د طالبانو حکومت د ایران له چارواکو سره بحث کوي. د طالبانو له وخت رسیدو وروسته د افغانستان او ایران ترمنځ سوداګري هم اغیزمنه شوې ده ځکه چې د افغانستان ډیر محصولات د ایران له لارې اروپایي هیوادونو ته صادریږي. د دې صادراتو تر ټولو ستر مثال هیروین دی. د نړۍ 90 سلنه هیروین په افغانستان کې کرل کیږي او دا ټول د ایران له لارې اروپایي هیوادونو ته قاچاق کیږي. خو د طالبانو د واک ته رسیدو وروسته پر هیروینو کرنه نه یوازې بندیز ولګید بلکې سخت عملیات هم ترسره شول. د 2023 د معلوماتو له مخې د طالبانو د حکومت پر مهال د افیونو تولید 80 سلنه کم شوی دی. هیله او امید دا ده چې ایران او افغانستان به د ښه ګاونډیتوب له مخې دا موضوع د خبرو له لارې حل کړي. د کلونو جګړو وروسته افغانستان د سولې او پرمختګ په لور روان دی او دا ډول هره کوچنۍ شراره کولی شي دا ټول بهیر له منځه یوسي او دا هغه سرچینې دي چې موږ ورڅخه د ویډیو په معلوماتو کې ګټه اخیستې ده. دا واز موږ د نن ورځې معلوماتي ویډیو. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. که داسې وي د خپلو دوستانو سره هم شریکه کړئ. تر بلې ویډیو د لوی الله په امان.